سلامونه ګرانو کتونکو ویله لرم چې تاسو به روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه عظیم خان مندوخیل او تاسو ګوري وطن. ګرانو کتونکو د نوو فلمانو ذکر له تاسو سره شیر کوم. اول دا چې په وړوکي اختر به کوم کوم نوي فلمان په کومو کومو سینمو لګیږي. دویم دا چې د کراچۍ په ښار کې به د پښتو کم نوی فلم لګیږي. دریم دا چې دا فلمان به څنګه فلمان وي. ګرانو کتونکو په سوشل میډیا او با خبر ذرایع زاخدا معلومیږي چې په دې ادبت څلور فلمان ریلیز کیږي. یو فلم دی اوس خومی زړګی شوې، دوم فلم ته صرف زمای، دریم فلم سردار، څلورم فلم مای لاو. د دې څلورو فلمانو ذکر بیخی زیاته کیږي. راجو اول فلم ته اوس خومی زړګی شوې، دا څنګه فلم دی، چا جوړ کړی دی، په دې کې کہانی څنګه ده، دې حواله باندې له تاسو سره خبرې کول غواړم. قدرمنو کتونکو اوس خومی زړګی شوې د دې فلم هدایتکار ارشد خان صاحب دی، د دې فلم پروډیوسر کچکول خان امزانو شیروی صاحب دی. په دې فلم کې چې کومو اداکارانو اداکاری کړې ده په هغو کې شاهد خان، جهانگیر خان، انور شهزادی، مانور او دارنګه ډیرو اداکارانو د خپلې اداکارۍ جوهر پکې ښکاره کړي دي. د دې فلم موسیقي شاکر زیب نوشروی صاحب ترتیب کړې ده. په دې فلم کې چې کومو گلوکارانو سندرې ریکارډ کړي دي په هغو کې زمان زهیر، نادیا گل، رئیس باچا او دارنګه نورو گلوکارانو خپلې سندرې د دې فلم دپاره ریکارډ کړي دي. د دې فلم کہانی سلیم مراد صاحب لیکلې ده. سلیم مراد صاحب تاسو ټول پیژنئ چې کوم فلمان سلیم مراد صاحب کہانی لیکلی وي هغه فلمان سپر هیټ وي. راځم دوم فلم ته، ته صرف زمای. د دې فلم هدایتکار شاهد عثمان صاحب دی. په دې فلم کې چې کومو اداکارانو اداکاری کړې ده په هغو کې ارباز خان، جهانگیر خان، دیدار ملتانی، فیروزه او دارنګه ډیرو اداکارانو په دې فلم کې خپله اداکاری کړې ده. د دې فلم کہانی هم سلیم مراد صاحب لیکلې ده. د دې فلم یو خاص خبره دا ده چې په دې فلم کې له ډېرې زمانې پس د پښتو یو نامتو سندرغاړی رحیم شاه خپلې سندرې د دې فلم دپاره ریکارډ کړي دي. راځم دریم فلم ته، سردار. د سردار فلم پروډیوسر شیرعلي خان دی. په دې کې چې کومو اداکارانو اداکاری کړې ده په هغو کې ارباز خان، جهانگیر خان، دیدار ملتانی. راځم څلورم فلم ته، مای لاو. مای لاو د انګلش لفظ دی. د مای لاو په پښتو ترجمه دا ده چې زما مینه. په دې فلم کې هم ډیرو اداکارانو د خپل فن مظاهره کړې ده. قدرمنو کتونکو پخوا به فلمان جوړېدل په هغو فلمانو کې به یا د بدماشي نوم و، یا به داسې د جنگ او جدل نوم و. په هغه کې به کلاشنکوپ او چرس او شراب او داسې څیزونه ول چې د هغو په نومانو باندې به د پښتو فلمان جوړېدل. لیکن په دې هیت کې چې کوم فلمان ریلیز شوي دي یا به ریلیز کیږي، د دغو فلمانو له نومانو دا پته لګیږي چې دا فلمانو کې به کہانی مینه، محبت دا به وي. دا ډیر ښه کار دی چې د پښتو فلمان له هغو خطرناکو نومانو ځاخه اوس د مینو نومانو ته
را ترانسفر شو دا د پښتو د فاره د پښتو د سنیمو د فاره یو ډیر ښه خبر دی رازما دیتا چې د پښتو د فلمانو د فاره دوا غټ سرکل دی یو سرکل په پېښور کې دی بل سرکل سکم دی کراچۍ دا د پېښور په مختلفو سنیمو با ته صرف زمای اوس خو می جړګی شوې مایلاو او سردار دا فلمان با د پېښور په مختلفو سنیمو باندې په وړو کې اختر لګیږي د کراچۍ په کومه سینما کې به د پښتو کوم فلم لګیږي دا حال حوال له تاسو سره شریکول غواړم د کراچۍ په ښار کې د پښتو درې سینمې دي چې یوه سینما په ناظم آباد کې ده د مسرت سینمې په نوم باندې مشهوره ده دومه سینما قائد آباد لانډ کې ده د ګلستان سینمې په نوم باندې یادیږي دریم سینما په صدر کې ده افشان سینما په دې دریو واړو سینما کې مسرت سینما یو داسې سینما ده چې په دې سینما به د پښتو په وړو کې اختر نوی فلم اوس خو می زړګی شوې دا لګیږي باقي په دا دوو سینمو به زاړه فلمان د عید په ورځ باندې چلیږي قدرمنو کتونکو دا وو د وړوکي اختر د فلمانو حالحوال چې ما له تاسو سره شریک کړل پکار دی چې زما چینل خامخا سبسکرایب کړئ بیل آیکن یې ووایسته چې زما خوندورې ویډیو تاسو ته پر وخت درسیږي په آخر کې له تاسو ټولو اجازه اخلم د خدای په امان.